اگورے ارچا ترقی اکڑا تبدیلی رالا آلا کرے ترد دور نرے دا شیب بمونو تکائے لان دیزان تا بم اکدائی اگدی باتے تا اور لگوائی او دا سکینے چو غرب شکانا جو ڈائریک جنت تا برسی دلے اس خود چاکوانو چڑکو دور نرے نوے دور دے سینسی دور دے شہادت ڈیر پاسانتیا ملاویگی بمزان تکیرہ باتی اگدہ جولے کی کیرہ تیلے ورطوا خلقو توا اللہ رشاہ جنت تا زمزماتا و سر نورن لگی اچھا غرم شکنا منگوے الحمدللہ شے اچھاوت کافر تنور اچھاوت واشد ابو بکر دشمن اچھاوت یاد سی اوکائے من خدمت تعزیر یوزا جو تیارم نغا رہتا تو کہ چکم ارادی جو اگاو لکھائے تورا منگلا راکائے او سٹتا سو نسائے انشاءاللہ لوزی چھ منگ ڈوڑای پا مارا خیٹا خوڑی لیا یو دل دل را پری خواکانا دو سر بدی جدائی بلزل ماتم تا بوزگار نہیں دی خدمت تا خوزر نغا تیارے مطاو چکم تیارے بے نمو لکھائے پواشوی دو منگلا موقع دا خدمتم نہ راکی دا سنگا دا منگ رونا دی چاگر دی مولانا صاحب دا کراچی وی دا زمان رونا دی رونو سر احسان تا خوزر تیارے ما دا ترتیب کے کہ گرنیٹ کی آگا چلو منگلا رازی آگا چل بو سر اوکو بس وہی دی منگتا بس باتیں تا بورو لوگو منگ با تختو تاکہ منگ سکارو نا دی تیری جنت تا ڈائریک لاڑ شلتے تیارے میں آرے دیکھیں جو منگ مارا شکا نورس عرصے کی تبدیلی رالا ترقی راغلا ہو ددیو ماتم کی ترقی رانا لا عبادت تے جماعت کی کوا کانا خپل جماعت کی کوا تا بچوکو نے کیوا لے آڑا میں تو الملک تے پریشانہ کھڑے رہے نن سبا کرونا نہ لگی جلوسونا شروع دی ادا جلوسونا چا ختم شل یادو ساتے بیا با اعلانی چا کرونا لگ صبر ہو کر نن سبا پا زرگونو یوزے روان دی لکنو منی نہ لگی لگر دی رستو بیا خلگی زمانگا دی گڑ وڑو خبرو سرا نہ لگی یوا ہو کر شیعہ لسلک یوزے گرزی کرونا نہ لگی کذب یوزے پینزہ کسان من جماعت کی کینس تو کرونا لگی انصاف بوس پتا انصاف سے دینا رہو وہی دیرزو کی نکاؤنا ناروا دی یرونو دیرزو کی دانن سبا چکم رز شپیری پا دیکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا صفی نکاح شویرے دا حضرت خپلوا دا دی محرم کی شویرے پوشوی خپلوا دا شویرے اللہ اکبر دا علی او دا فاطمہ دی رزو کی نکاح شویرے دا عثمان او دا امی کلثوم دی رزو کی نکاح شویرے دے وی دارز دا غم دی کی نکاح حرام دے منگوی زمانگ نبی کڑے رے زمانگ دا نبی دا لوروا دا پکی شویرے منگوی دا عثمان او دا امی کلثوم شویرے دی رزو کی نکاح مانا دے پتق رزو کی نکاحو کا پتق رزو کیوں کا بلو کی مکہ پتق رزو کی کا پکم ہے کہ چھ خلق کوئی ناروا دے اقرضو کیوں کا پکمو کہ چھ خلق ناروا ہوئی اوہو اقرضو کیوں کا تسکائے سنکائے ملعون اسلام آباد کی تقریر کی ابو بکر تا کافر ویلی دی داخوا ہوئی برملا من برمانی ابو بکر تا کافر ویلی دی تسنگا ابو بکر تا کافر ہوئے ابو بکر آغا ابو بکر چٹولو کیڑن بے ایمان روڑے دے طاقت بیمانا کافر وائی آغا ابو بکر چ نبی سرا سفر کیوں آغا ابو بکر چ نبی سرا غار کے درے رزی تیری کڑے ہوئی آغا ابو بکر چخپل ٹول مالی دا نبی پوینا خرچ کڑے ہو آغا ابو بکر چاگا ہجرت کے آغا ابو بکر چاگا مدینہ کی آغا پا مکہ کی محمد رسول اللہ سر مر گرے ہو آغا پا مدینہ کی محمد رسول اللہ سر مر گرے ہو آغا پا تبوک کی محمد رسول اللہ سر مر گرے ہو جماعت لزمکا غستلا پیسے نوی مال پیش کہو جماعت لزمکا واغستا سر مل گرے ہو او مار دری رضی پغار کے دن نبی علیہ السلام سر مر گرے ہو مار زہر برداشت کرو نبی علیہ السلام دا خوب نوی خدلو دیارنا بدن وہ نخوضو چے نبی علیہ السلام بویخشی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک دا ابو بکر پتن مبارک بانتی ہو وہ نخوضی
اوچو بے مار چچکو لگی تا تا پتہ نشتا ابو مار دمرزان نہیں اوچو بے مار دیر بدی ابو بکر دمر کلکو زان کلک شرشد اوخ کستر گنا کتا پا مبارک مخبانی ہو لگے ابو بکر والی یا رسول اللہ سشی اوچی چلما نبی علیہ السلام لوگوں نے آغازے کی تکانی او لگول یز زما خدایا آغازے سوڑ شو ابو بکر موڑ شو پرار جوڑ شو پوشوی تو وی اغا کافر دے او بیمانا مکوے دسے مو آیا ولی ہوئے سلام مر گرے ہو بدر کے نبی علیہ السلام سر مر گرے ہو خیمہ کے اوپر احزاب کے ور سر مر گرے ہو معراج واپس ہے کہ چچا تصدیق نہ کو ابو بکر بے تصدیق کرے دے چاوی ابو بکر ستا مل گرے ہوئی زب یوش پا کی پلک ٹیم کی اسمانون من لاڑما بیارا لما بیت المقدس تا دے اغینن نیغ ببرا اجبن رلا خبرا وی کیا گا وہ عزت لے من زمانم دا سے تصدیق کون کیو وچ محمد وہی چیز تلیما نظمہ ایمان دے چھ محمد با بالکل تلیوی آغا ابو بکر چھ نبی علیہ السلام جوان کے خپل امام گرزولے ہو آغا کافر دے آغا ابو بکر چھ پا جوان کی نبی علیہ السلام سر مر گرے ہو وہ آغا ابو بکر تا بیمانا تا کافر ہوئے چھ آغا پا جوان کی نبی سر مر گرے ہو آغا پا مر کے آغا پا حروزہ کے وہ آغا قبر کے نبی سر ننلاڑ شمر گرے دے تا کافر ہوئے منگو حکومت پا خدمت کی عارض کا اوزکا چھ دے انصاف حکومت تے انصاف دے اکڑیشی تمر مسلمانانو دل آزاری شوی نا وہ لکھی گی یو ملا حق بیانی نتی تتا خی جائے چھ دے ابو بکر تک انزل کی نو دے خود ترو سے چاہ تتا ہونا خی جاؤ سنگا انصاف حکومت تی منگ انصاف حکومت نا انصاف گوارو ابو بکر تے اسے سنگا کافر ہوئی پوش بھی ابو بکر تا سنگا کافر ہوئی تا پوش بھی حضرت آتا دا دوی کم کفر و خیمہ ٹیم نشتے پوش بھی یو پا کی پا فیس بک ور کرلی ہوئی کہ سوک پنج پیرے مناظری تا تیاری نو شیعہ گانو دا طرفا زبا مناظرہ کم چا دا مسلمانان دی منگو یا فارین پتا بنی چا تیرا اڑلی آگئی بانی آگا خزا چنو میں چا سرے پا آگئی بانی آفر تو دی شیعہ طرف نا مناظرہ کر یا زما خدا یا پاک تو خدای نہیں رہے گی اکولشی خدا تو گورا سووتی بوتی بنی خالق اختا چیدے سم سارا خلق نظر بدو آغستل زنی دا نکولو خبری علم نکی نکولو خبری علم نکی نوے نا علم خلینا نو باسی نوے نا مو باسا زن زمان رونا وی دا زمان رونا دی زمان رونا ندی زمان خو ندی رونا زمان ندی ولی زمان کلمہ جدا دا کلمہ جدا دا شریک را مخی دے وی علی ولی اللہ خمینی حجت اللہ زمان کلمہ ہو دا غی کلمہ کے فرق دے زمان آزان دا آزان کے فرق دے اشہدو اللہ الہ الا اللہ دے ورسروی و اشہدو ان علی ولی اللہ زما بانگ او دو بانگ کے فرق دے زما قرآن دیرش پارے دے دے وی نا صلیخ پارے دے زما قرآن او دو قرآن کے فرق دے سنگا مسلمان دے دے علاقوں کی ضرورت نشتے خدا لعنت شور و شیر فیس بک دے میں نے چرتتا دے اگوی سے شیور چرے کافر نشرانا مخی دے علاقوں کی دے مسائل ضرورت نہ ہو چاہ بچے کول منگ بخنا گانا بلتسوک شیعہ گان پی جنی او سار کور کے دن نجیب کی شیعہ ہو رسید دے شیعہ تقریر ہو رسید دے اگر چالاکے نہ متاثر نشی شاہنات اللہ شاہ رحمت اللہ علیہ فرمائل یاد ساتھ ہے مچان مجوڑے گئے گن گئے لپا سکے نہ سن کی مچائی جوڑی شاہ گلونو منی کینے رستے نہ حاصل کئے صحابہ بارکی مچائی جوڑی شاہ قرآن و سنت نہ رس حاصل کئے صحابہ شان دا قرآن نہ حاصلی گی بلتے نا زمن قرآن دیر شپارے دو قرآن صالح دوی زمن قرآن امام مہدی سر دے اگا چراغ نو صالح پاری قرآن بھئی زمان قرآن دا قرآن خو یو ندے رور ہاں زمان مسجدہ دے دا مسجدہ دے زمان نظام زکاة جدا دے دا نظام زکاة جدا دے مسلمانانو حج
رکن اعظم عرفات وقوف حاضری دا د دوی مزدلفه پشان د عرفات گنی زما حج جدا دے د دو حج جدا دے څنګه وې مسلمان دے پوښوي اللہ اکبر د دوی معتبر کتابونو لیکلي دي د بیت الله نا کربلا درجه ټولو کې اوچا تا ازم دستارور کې دي شي اللہ اکبر مسلمانانو په نظم محتاج چلا ته پنده تلاړي او دور دور نکاح کال ته ترتیبو کا بیا جو الله تعالی غال ته پریدا دته موتوي دا نکاح ناروا دي ادي زنا ته دوی دا سړی امام حسین درجه والا بای چې څلور دله دغه زنا وکي د امام حسین درجه ترسي الله اکبر مسلمانانو پنځ خلفای راشدین برحق دي د دې پنځ علی نه سوا ټول منافقان دي دا ضرور دي د دې پنځ ابو بکر عمر عثمان دا مشهور خدري دا خسر کافر دي معاذ الله استغفر الله پر دې کفر نقل کوم درته پښوی سوا د علی نه ټول منافقان دي وای ټول منافقان دي مسلمانانو پنځ تمام صحابه برحق د دې پنځ باندې ابو ذر سلمان مقداد دې دریونه علاوه 1,40,000 کم زیات صحابه دي ټول کافر دي تاسو دي دا درې مسلمانان دي نو ټول کافر دي معاذ الله استغفر الله دا ټول کافر دي مسلمانانو پنځ د نبی بیان زمنګ مهندې دي ازواج مطهرات افضل دي دوی دا ناقابل احترام دی د نبی دی بیان عزت مکوي ناقابل احترام دی او داوی چې امام مهدی چې کله راشي عائشہ با ژوندۍ کی ادیله با کوړی ورکی ਸੰسار به کی کوړی بولو عائشہ چې دو رکوع پی لګیدلې دي عائشہ چې سورہ نور دغه صفای پیش کړی دا تاسو غیله به کوړی ورکول کیږي قران وای دا تاسو مین دي اسره په مور غیرت نه کې هغه شان غیرتی به جنت تلاړ شي بیا معنا الله اکبر پوښوي زماستا او دست مخنا دخلینا شروع کو هغه اول خپي وینځي بیا بیرته راځي کاته الټا ده سره فرق ده غسل د مړي کې هم فرق ده هغه پنځ دولس امامان چې دي سابقه تمام نبیانو نه بهتر دي هغه پنځ باندې الله چې ده د علی په در خپل ګری سره جارو والو لا تبرک غني دا څه خبر دا څه وینا ده هغه په نظمانه علی چې ده دا د الله خالق ده دا الله چې ده دی علی پیدا کړي ده په پښتو پويږي او ټیم نشته اته منټه په لپاسه شو یو څه مې درته نورې خولي دا ستارونه بکیږي په دې باندې لالا پاسه مناظره کوم بالکل تاسو نه پرای جی ستارونه دي جی مونږ انکار نه کوو ګټلې مناظره ده ستارور یو د کور ستارور الله تعالی جنن نشته د سرور واشه په نشوي نو الله وی چې نیکانو لسه وس مکه کې ورکم موږ کوي زکات ادا کوي بدو نه خلق منی کوي د نیکي امر کوي امنګ آزادای وخت صرف ګډیږي چې چل کو صرف ګډیږي